Bismillahirrahmanirrahim razu disi plus plus ne video ta pati video ke la kasinga chu mokh ki video ki check of factorial paida ke exercise with the for loop khomga pa while loop bande ho ka sida factorial matlab yo number m di user next ta ustam da factorial paida ko ka us us rasam ache ko ma yo input akhlam di user na sida third program dal pata pati ag bande asalorum program ma ji da factorial ag sara khoza third program ba mangi sab ga exercise wo ادم چی که زویم اینپوت یوزر نو خلاصید مثلا زویم چی اینپوت ما وقت چی لاس سیدا و بیا چی که فایند که پیدا که دات ا نمبر از پرایم اور نات پیدا که چی آیا دا نمبر پرایم دی او کنه دی زو مثلا زویم چی دیس 10 نمبر از نات که چی 10 وو او پرایم او نات پرایم نمبر سی توی پرایم نمبر حق نمبر توی مطلب چی پیاو پیاو او خپل ځان چی شي کی پوره تقسیم کی چی پیاو او خپل ځان پوره تقسیم یې غته چی وي هغه ته پرایم نمبر وي یا اولیا عدد چې دا پښتو کې موږ ورته اولیا اعداد وي سیدا اولیا اعداد او بل شي بل موږ سره هغه چی مطلب پیاو او دیو او خپل ځان په ځینې نور عدد هم تقسیم کی هغه ته چی وي هغه ته مرکب عدد وي سیدا انګلیش کې ورته ولیکم سیدا چی مرکب مرکب عدد پښتو کې مخکښ نه غواړم مرکب عدد یو ته نو زموږ معلومه چې آیا دا لاس موږ سره مرکب عدد دی او که اول یاد دی خو چې موږ لاس وګورو لاس موږ په یو هم پوره تقسیمیږي هو لاس هم پوره تقسیمیږي هو خو په دوو هم پوره تقسیمیږي مطلب د یو او د خپل ځان نه په نورو په دوو هم پوره تقسیم شي ګوره په پنځو هم دوه پنځه لاس په نو پنځو هم دوه پوره تقسیمیږي مطلب د یو نه په نورو نورو عدد هم تقسیم شي دا موږ سره چې د مرکب عدد ده مرکب عدد سیدا خو که چیرې موږ دا ووایم چې زه څه کړم یوولس پیدا کړم یوولس څه ده یوولس که چیرې موږ وګورو په یوولس په دوو باندې کېږي نه په دریو باندې کېږي نه په څلورو باندې کېږي نه په پنځو باندې نه نو موږ څه کېږي په یو او یوولس صرف کېږي نو دا موږ سره څه ده موږ سره اولیا عدد ده نو راځو موږ دغه پروګرام جوړو چې آیا دغه نمبر موږ انپوټ کړو چې دا مرکب عدد ده او کنه دا اولیا عدد ده سیدا نو دې لپاره موږ راځو اپرا کې موږ آنلاین کمپایلر خلاص کړی ده دې ځای کې کوډ کوو سیدا اوکې پښتو ته اوس پرې زموږ جوړ اوس انګلیش سیدا زورته هم شي انټیجر ډیوایډر دې باندې موږ هم سیدا ډیوایډر او بل څه واخلا او بل نمبر انپوټ فرام یوزر سیدا او اوس شي که سی اور که زورتم چې یو میسج موږ نه واخل کنه چې موږ به ان یو نمبر ورکو موږ دغه په شي فکر لري بده انټر اني نمبر هاي یو نمبر چې ورکه تی یو نمبر مطلب چې که ستانه انپوت کول دي او سی ان کوم سره چې نمبر انپوت سي دا او بیا چې که اوس دا رن کوم موږ ورم سي دا کنه موږ دې دې پر پروګرام هو انټر نمبر زورین لاس انټر کا هو زموږ پروګرام سي دا پرزم نور پروگرام کوم ما وس چی کوم صورت ایم چی دا ډیوایډر دی وخت ډیوایډر دی وخت دا موږ سره انیشلایز کړو سو سره ټو سره دی باندې لوپ چلو سیدا وایل دیس ډیوایډر از لیس دین اور ایکوال ټو نمبر انپوټ بای یوزر سیدا چې دا ډیوایډر دی وخت دا د دوه سره انیشلایز کړو چې دغه آیا کوچنی دا یا مساوي ده د نمبر چې هغه نمبر چې مطلب یوزر ورکړی ده او که نه صحیح ده نو موږ سره بدلدلی شي اف که چیرې دغه نمبر د انپوټ کړی یوزر دا ماډولس دغه ډیوایډر شي او دا موږ سره مساوي د صفر شي صحیح دغه نمبر چې یوزر ورکړی دا مطلب څه شي ماډولس ډیوایډر شي مطلب دغه یوزر چې کوم نمبر راکړی ده مطلب دا چې ډیوایډر باندې ویشل شي ډیوایډر به اول موږ سره څه وي دوه وي په دوه باندې پوره ویشل کېږي مطلب نو مثلا لس مې ورکړه سیدا دلته موږ سره څه ده نمبر انپوټ کامنټ کې به واخلو سیدا کامنټ څه شي موږ لس واخیستل سیدا راشي ګوره اول ډیوایډر دوه ده سید دوه د لسو نه کوچنی ده هو موږ لس ګورو چې په دوه باندې پوره تقسیمیږي هو ګوره په دوه باندې تقسیم شي نو څه شی ماډولس ده کنه اپریټر ده نو دا به چې باقي مانده اخلي باقي مانده یې موږ سره صفر کېږي کنه هو بالکل صفر کېږي چې په دوه باندې پوره وویشل شي نو چې په یو باندې پوره وویشل شي یو باندې خو هسې نه ویشل کېږي مطلب موږ یو نه ده اخیستی ځکه نو په دوه باندې ویشل کېږي مطلب یو نه به بل عدد هم وویشل شي نو دا موږ سره څه شی ده موږ سره معلومه خبره ده چې پرایم نه ده نو دلته څه کړه دلته یو بریک واخله
مطلب بریک څه پرې کیږي بریک اپریټر مطلب دا کی چې دا غلوب د باډی نه ووزه مطلب دا قاعده که کنډیشن یو پر شرط تدبیق شه نو بیا بس می اگزیکیوټ بس دا ختم شو دا لوپ باډی شي که دا نور ختم شو مطلب دلته پلس پلس ایچ شي نه وکوه نو دی نه بیا ووزه او که چیرې نو نشه بیا بریک پرې ده دا مصر چې ډیوایډر پلس پلس کا سی دا ډیوایډر ته یو ویلیوبل اور اچو پلس پلس باندې خو پې کین چې ډیوایډر ایکوال ټو ډیوایډر پلس 1 دا معنی ورکی سی دا نو بیا دلته راشه زه یم که چیرې اف دغه نمبر چې مونږه انپوټ کړی ده دا مسیجی د ډیوایډر سره راشه بیا څه کې سی او که مونږ ته وایي چې پرایم نمبر سی دا مونږ ته وایي چې پرایم نمبر او که چیرې نشه الس شه سی ده که نه کنډیشنل اپریټر په تاسو وي که چیرې اف مطلب که چیرې دغه شرط تطبیق شه نو مونږ سره دا اکزیکیوټ کړه که چیرې تطبیق نه شه الس ته راغی نو الس مطلب نو بیا دا ته راته راکسې ده سي اور ته مطلب ناټ پرایم نمبر ناټ پرایم نمبر پرایم مهم دته کیپیټل کوسې ده ناټ پرایم نمبر او دلته به چیرې کو سیمی کالن راځوس دا پروګرام ران کومه پات شي ورکه زور تیم چې دل دواخ لمانه تمانه ټین واخله سیدا ناټ ا پرایم نمبر ولی ځکه چې مطلب ټین من سره د یو او د خپل ځان نه په نور عدد هم تقسیم کیږي په دوه باندې تقسیم کیږي که چیرې بیا راشم بیا ران کوم زم راشم سره چوم سره پرایم نمبر دا او کنا پرایم نمبر صحیح ده او که چیرې زه یم نه تری واخله دا هم پرایم نمبر ده خو فور پرایم نمبر نه ده ناټ ا پرایم نمبر ولې ځکه چې فور په یو باندې هم پورې تقسیمیږي په څلورو هم تقسیمیږي مطلب د یو خپل ځان باندې خو پوره پورې تقسیمیږي بل د په دوو هم پورې تقسیمیږي صحیح ده نو د دې دپاره راځم ګوره پروګرام ته پروګرام داسې دی چې یو نمبر به واخلي موږ نه صحیح ده ما ورته ویلي دوه نه سټارټ شي صحیح ده که چیرې دغه نمبر کوچنی دی نه هو بالکل نو چې نمبر به په ډیوایډر باندې څه شي تقسیم شي نو ډیوایډر چې دوه ده په دوه باندې پوره تقسیم شي مطلب څه مې ورکړي درې مې ورکړي نه تقسیمیږي نو دا چې شي کنډیشن فالس شي که نه نو دې نه بریک شي مطلب ما ورته ویلي چې بریک څه شي کېږي د لوپ ختمیږي صحیح دا ختم شي د لوپ دې ځای نه دې ځای پورې نو دې نه بیرون ووته اوس نمبر څه شي ده موږ سره نمبر موږ درې ورکړی نمبر ډیوایډر سره مې څه وشي نه ډیوایډر دوه ده او نمبر درې ده نو دا موږ سره پرنټ نه شه نو د څه شي دلته راغی ښه نمبر انپوټ سوري نمبر تری مې ورکړی صحیح ده تری مطلب ډیوایډر باندې ووشل شي صحیح ده که چیرې جواب یې صفر راغی نو مطلب څه شی که نو دا لوپ موږ سره بس که او چیرې دلته راشه که چیرې جواب یې صفر رانغی نمبر ډیوایډر سره مې څه وشي نو بیا څه شی که دا موږ سره پرنټ کړه نو دا زموږ د پروګرام په پرایم نمبر پیدا کولو باندې یو بل پروګرام چې هغه اکسرسایز په حیث تاسو واخلئ هغه وکړئ او بیا ماته څه شی کوي جواب په کمنټ کې پرېږدئ هغه داسې ده چې پرنټ کوي ایون نمبر څه شی جفت عدد پرنټ کوي د یو نه تر سلو پورې د وایل لوپ تر سره همدارنګه دویم اکسرسایز څنګه ده دویم اکسرسایز به داسې وي چې print odd numbers from 1 to 1000 by while loop and for loop صحیح ده د وایل لوپ او فار لوپ ترو سره چې کې تاسو پرنټ کوي اډ نمبرز تاق نمبرې د څه د یو نه تر زرو پورې صحیح ده نو کوشش کوو چې دا پروګرام هم ساده کې صحیح ده او دغه یو نه تر سلو پورې نمبر پیدا کول ګوره په یو بله طریقه هم کیږي بله طریقه داسې ده چې اوکې دا پروګرام سی یو پر ختم کوم چې زه ورته یم انټیجر آی ایکول ټو باندې ډایرکټ انشیر کوم صحیح ده آی ایکول ټو 1 وایل I is less than or equal to 100. So then if this number, if I modulus 2 equal to 0, if you see.
ګوره دوه څلور شپږ اته لس دولس شل او همدارنګه تر سلو پورې لاړو. سیده موږ سره بریک ته ضرورت نشته، موږ سره سیده داسې هم کولی شي. ګوره چې که چیرې ضرورت یم دغه آی که چیرې په دوه پورې تقسیم وو او دې جواب موږ ته صفر راته، نو بیا دلته پرنټ کوه. سیده نو دوه چې دوه پرنټ کړي دوه به دې تقسیم شي صفر راځي، څلور پې شپږ پې پرنټ شي، مطلب شپږ لس دولس. نو دا چې د ټول په دوه باندې پورې تقسیمېږي، مطلب جفته ده هغه چې په دوه باندې پورې تقسیمېږي هغه چې ټول جفته ده دي، دا زرو پورې هم که کېږي نو هم جواب درکړي. سیده ګوره ټول جفته ده لس درکړي. یو طریقه خو دا وه چې مطلب دغه انکریمنټ چې موږ کوو هغه دوه ځلې کوو. ګوره مطلب دا څه واخله، زموږ سره لس واخله سیده، زموږ سره لس واخله، جواب یې ورکوټی شي. هغه موږ به داسې کوو چې داسې کوو که مخکې پروګرام کې سیده دلته مې پیکو آی به پلس پلس کړ او دلته به هم شیک ورته دلته به هم ورته وکړو چې سی او ته موږ سره آی ویلیو دلته یو سپیس واخله او دلته شي که یو آی پلس پلس لیکلی آی پلس پلس بل هم ولیکه. همدارنګه داسې هم لیکلی چې آی پلس ایکول ټو ټو، داسې هم لیکلی چې آی ایکول ټو آی پلس ټو. اوس یې پرنټ کړه. ګوره سوري د یو نه مې سټارټ کړی، دلته یو نه مې سټارټ کړی، دلته به د صفر نه یا دوه نه سټارټ کړي. سیده مخکېني پروګرام کې هم ما منشن کړي ده. ګوره صفر دوه څلور شپږ اته لس. سیده نو دا موږ سره څه شو جفته ده راکړه. نو تا قدرت پیدا کول هم ستاسو طریقه ده، لکه مخکې هم پروګرام کې تاسو ولیدل چې تا قدرت څنګه پیدا شو. خو بیا هم تاسو کوشش وکړئ او جواب یې ماته په کمنټ کې پرېږدئ. او دا به زموږ د نن پروګرام بل پروګرام پورې. په الله سپارم، وسلام.